دا شیخ مولانا محمد ادریس په جنازه کې شرکت وکړو. دا جناب سی ایم صاحب خیبر پختونخوا هغه راغلو. دا کومه چې مولانا شیخ ادریس صاحب جنازه ورو دا لایف مناظر دي. دا تاسو کسو دا سره خپل سکیورټي ورو ماشاءالله. سیړ والا لارو ته مو پندوا سیړ والے محمد سیل اخری امیرا سیڑو کا عبداللہ پرانی بڑی